د شنبه په ورځ د ختیځ سیمې قومي مشران، دینی عالمان، د ولایتي شورا غړي او مدني فعالان د سرحدونو او قبایلو ریاست کې له دولت څخه د ملاتړ په موخه راټول شوي وو. راټولو شو وویل د قومونو ترمنځ ملي والی یوازې د هیواد بقا تضمینولی شي او د هیواد پایښت یې د نظام پایښت سره وتاړه. دوی د ملي امنیت سلاحکار محمد علي پتمر په اړه د ځینو اشخاصو وروستۍ څرګندونې وغندلې او نوموړی د هیواد په سیاسي ډګر کې د مدیریت غوره بېلګه یاده کړه. د غونډې یو تن ویناوال احسان الله کامهوال وایي د ختیځ سیمې ولسونو تل د سولې غږ اوچت کړی او د ملي ګټو د خوندیتوب لپاره یې ګڼې قربانۍ ورکړي. نوموړي په کابل کې وروستیو پیښو لاریونونو ته د اشارې په ترڅ کې وویل په هیواد کې یو شمېر ډلې او اشخاص غواړي د ملتونو ترمنځ په یوه او بله پلمه د نفاق زهر وپاشي. تاسو نن ولیدل چې د مشرقي ولسونه سره راټول شوي وو. هدف یې د نظام حمایت، اتفاق، اتحاد، ملي وحدت او تاسو ولیدل چې د شهید عبدالحق چاري نه لاندې د ټول قومونه چې مشرقي شموله دي او د نظام نه د سیستم نه غوښتنه ملاتړ وکړه او هغه خلکو ته جدي اخطار ورکړه چې څوک د دې نظام غیر قانوني ډول پرځول غواړي. صحیح ده، په نظام کې به مشکلات دي، موږ یې په قانوني ډول حل غواړو. موږ اساسي قانون لرو، عنعنوي لویه جرګه لرو، نه د کوتک مارانو په لاس نظام ته ګواښ منو، دې پرځول منو. د مشرقي ولسونه همیشه سولې خوښ ولسونه دي او دروغ جوړ ولسونه دي. بیا هم موږ تاسو ولیدل چې په آخره کې موږ د دغې خلکو غږ وکړ چې مشرقي همیشه د جرګو د سولې کور پاتې شوی ده. موږ حاضر آمده یو په روان بحران کې منځګړیتوب ادا کړو. کامهوال د دولت کړنې وستایلې او ورڅخه غوښتنه وکړه چې په نظام کې بنسټیز اصلاحات راولي او د قانون ماتونکو پر وړاندې جدي کړنې ترسره کړي. د ننګرهار ولایتي شورا مرستیال ډاکټر لال محمد دورانی او د لغمان ولایتي شورا منشي ګلزار سنگروال وویل په کابل کې د وروستیو اعتراضي لاریونونو څخه د تعصب او سنتپالنې بوی پورته کیږي او دغه ډول لاریونونه یې د ملت په زیان وبلل. دوی د نظام په اړه د یو شمېر اشخاصو وروستۍ څرګندونې غیر مسؤلانه یادې کړې او له دولت څخه یې غوښتنه وکړه چې پر وړاندې قانوني کړنې ترسره کړي. دغه راز د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر لال آغا کاکړ د نظام څخه د ملاتړ تر څنګ د ولسونو په یووالي ټینګار وکړ. نوموړی زیاتوي د ختیځې سیمې ولسونه د شته نظام د پایښت لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتووالی لري او هیچ چاته به یې د ګډوډولو اجازه ورنه کړي. دغه نننۍ غونډه چې دلته د مشرقيوالو په ګډون دلته د کومه غونډه شوې چې په دې کې د ننګرهار د قومونو د یووالي همغږي شوراګانې هم پکې وجود لري. عبدالله، دغه غونډه موږ په خصوصا په فعلي حکومت باندې غږ کوو چې ټولو ناخوالې په بې امنیتي کې ده. د دې دپاره چې موږ تړون د متحده ایالاتو سره کړی ده، د دې دپاره یو ملي اجماع د راوغواړي چې په دې کې د متحده ایالاتو سره دا پرېکړه وسي چې څه وخت دلته زموږ امنیت نیسي. په دې ملک د موږ صلح ته ضرورت لرو. د دې دپاره ملي وحدت پکار دی او د قومونو په منځ کې جوړښت پکار دی او زموږ خواهش په ټولو قومونو باندې ده چې سره یو ځای شي، یو موټی شي او ځان یو ملت جوړ کړي او ټول موږ سره افغانان یاسو چې یو ځای شو تر څو ملي اجماع راوغوښتل سي او موږ خپله خبره هغه ملکونو سره چې دلته موږ سره تړون کړی ده، خصوصا متحده ایالات امریکا، چې دې سره موږ کینو چې څه وخت دلته زموږ په ملک کې زموږ د اراضي نه توافقنامه کې ده د دفاع کوي او امنیت راولي دلته سوله راولي. غونډې ته یو شمېر ویناوالو حکومت ته د همکارۍ او ملاتړ ډاډ ورکړ. د غونډې په وروستیو کې چمتو شوی او ماده ایز پرېکړه لیک د ولایت پخوانی مرستیال محمد حنیف ګردیوال ولوست چې پکې د شته نظام څخه د ملاتړ او پکې د بنسټیزو اصلاحاتو غوښتنه شوې وه. دغه راز په پرېکړه لیک کې د ملي امنیت سلاحکار محمد حنیف پتمر د کلیدي رول او هڅو ستاینه شوې وه او پر وړاندې د یو شمېر اشخاصو غوښتنې بې اساسه بللې وې.